ټیکس دی هغه ورکوي. په دغه ټیکس موږ د هسپتال جوړېږي، په دغه ټیکس موږ د روډ جوړېږي، په دغه ټیکس ټارګېټ تر کېږي نه، او د هغې نه تاسو زیات اچیومنټ وکړئ. نو د ګورمنټ طرف نه تاسو ته د څه انعام ملاوېږي. او جی او ډسټرکټ شو نو هلته خو چونکې اکسایز چې کوم افیس دی نو هغه هم کریټ شوی جوړ شوی دی. نو آیا تاسو د دې ځای کې نه کنټرول کوئ که نه باجوړ والا چې کوم دي نو هغه هلته خپل هغه چې اکسایز کوم افیس دی هغه ایکسپټ کوي. ټیکس کلیکشن څنګه چې د ګاډو خبره تاسو وکړه، د بارګین خبره تاسو وکړه، نو آیا په دې کې تاسو خپل چې کوم اقربا رشته داران چې دي، خپل یاران دوستان ملګري څومره چې دي هغې سره تاسو په دې کې څه رعایت کولی شئ که نه؟ ګورمنټ چې کوم دی تاسو ته یو پراپر یو ټارګېټ ټرکي چې هغه به تاسو واجب کوئ په خپل سپیسیفیک ټایم کې. نو سر د دې لپاره څه پروسس وي، مطلب څه کارونه تاسو کوئ چې په هغې باندې تاسو دغه ټیکس چې کوم دی دا کلیکټ کوئ. تاسو ډایرکټ انسپکټر جاب باندې ولګېدئ یا د لور نه افر ته راغلی، څه پرفارمنس تاسو پلیټ کړو نو هغې روایتي طریقه باندې د دې کلیکشن څنګه کوئ، د اکسایز مطلب په دیر کې یا مراکن ډیویژن کې غریب علاقه ده، نو د هر سړي دا دغه چې راځه سبق وایم زه نوکر شم، په هر څه کې نوکر شم، زه نوکر شم سرکاري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګرانو کتونکو ارشاد اخونخیل یم، امید لرم ټول به روغ جوړ او صحتمند به یې. ګرانو کتونکو دا مهال راغلی ما بلامبټ ته د ډېر زیات دروند مشر جناب انسپکټر جناب ندیم خان زموږ سره موجود دی. د غونډو نه وړاندې د هغه ډېره زیاته شکریه ادا کوو او ډېر زیاته مننه کوو چې موږ له د خپل بیزي شیډول نه ټایم راکړو او زموږ د پروګرام برخه جوړه شوه او زموږ پروګرام له ښایسته ښکلا ورکړه. سر ستاسو ډېره زیاته مننه، یو جهان مننه. شکریه، مننه. ګرانو کتونکو څنګه چې ما خبره وکړه چې سر ندیم خان چې کوم دی نو دا د اکسایز اینډ ټیکسیشن چې کوم د دې هغې انسپکټر دی. ګرانو کتونکو د دې سره به دغه حوالې څخه خبرې کوو چې دوی ټیکس په کومه طریقه باندې د دې کلیکشن څنګه کوي، د اکسایز مطلب په دیر کې یا مراکن ډیویژن کې د دوی څه کارکردګي د څه پرفارمنس دی او د دوی کار څه دی، مطلب څه کار کوي، په هغه حوالې به هم دوی سره خبرې کوو. ګرانو کتونکو غوښتل مې چې سره دې ځای کې کوم مقام ته رسېدلی دی په دې حوالې سره د دوی نه لږ معلومات هم واخلو او د دوی نه ځان پوه کړو چې دوی په څومره کوششونه وکړو، څومره سټرګل یې وکړو، افرټس یې وکړو چې د هغې په وجه باندې دوی نن په خپل چې کوم پیک پوینټ هغه ته رارسېدلي. نور به هم کوششونه کوي. نو دا په هغه حوالې سره به دې سره خبرې کوو، خو غوښتل مې غواړم چې د سر سره د هغو په ذاتي زندګۍ باندې خبرې اترې وکړو چې تعلیم په حوالې سره دوی په بیک ګراونډ مطلب کوم ځای کې نه راغلو، کوم ځای کې تعلق ساتي، په هغه حوالې سره سر خبرې کوو. سر دا راته ووایي چې ستاسو تعارف مطلب د کوم ځای کې څه تعلق ساتئ، دا که زموږ د مینوال سره کلیر شي نو ډېر زیات ښه. بسم الله الرحمن الرحیم. شکریه ارشاد خان او ډېره مننه وایس افسر، تاسو دلته راغلي او مطلب دا دی چې د خلکو ته زموږ دا پیغام ورسوئ. نو زما خو ندیم نوم دی او د سدوشي کولۍ اوسېدونکی یم او ایم اے پولیټیکل ساینس مې کړی دی او تقریبا د دې ډپارټمنټ په 2005 کې راغلی یم او تا حال فی الحال زه دلته اوس چې فی الحال اکسایز انسپکټر جاب مې دی. سر دا راته لږ زیاته کوي چې تاسو ډایرکټ انسپکټر جاب باندې ولګېدئ یا د لور نه افر ته راغلی، څه پرفارمنس تاسو پلیټ کړو نو هغې وجې نه تاسو مخکې راغلئ؟ نه، دا داسې دی چې زه په 2005 کې هم په پبلک سروس کمیشن باندې راغلی وم ایز ای کې پي او، چې په هغه وخت کې د کې پي او 11 سکیل و او بیا زه په 2010 کې هم د ایگزام مې ورکړو د پبلک سروس کمیشن او په 2010 کې زما ایز ای انسپکټر سلیکشن وشو. سر دغه حوالې سره به هم خبرې کوو، خو دا راته لږ زیاته کوي چې د هر څه خپل یو سوچ وي، خپل یو مقصد وي چې زه دا سبق وایم یا دې ځای کې ته ځم یا دې لاین ته ځم نو په دې ځای کې به زما خپل یو څه مطلب اچیومنټ وي هغه به زه کوم، هغه لکه مطلب هغه ټارګېټ ته به ځان رسوم. سر په کومه سوچ باندې تاسو مطلب اکسایز اینډ ټیکسیشن ته راغلی، څه سوچ مو سر؟ یاره جي زه خو داسې ده چې مطلب دا دی چې زموږ معاشره خو داسې ده چې یاره کس سبق ووایي، چونکه زمونږ خو غریب علاقه ده، نو د هر سړي دا دغه چې یاره زه سبق ووایم او زه نوکر شم، په هر څه کې نوکر شم، زه نوکر شم سرکاري تنخواه لرم. تاسو څنګه مخکې خبره وکړه چې زه په 2005 کې چې دی نو هغه ما خپل چې کوم سر په خپل فیلډ ته رالم، نو سر دا راته ووایي چې د اوسه پورې ستاسو پرفارمنس دی، څه کارکردګي مو کړې په دې فیلډ کې، زموږ مینوال سره شریک کړي. یاره جي دا ستاسو خبره ده چې دلته چې زه کله مونږ سټارټ اغوستی دی ځای نه، نو دلته مونږ ته هر کال ټارګېټ راکوي، پرایمري حکومت ټارګېټ راکوي کېږي. هول دا دی چې فرض کړه تا ته
5 کروڑ روپۍ ټارګټ ته سکال موږ ته 5 کروڑ ټارګټ دی نو سکال دا ټارګټ چې دی دا 5 کروڑ دی نو د دې اچیو کول چې دی دا لږ پاسبل دی په لوړ دیر کې د ان سی پی برمار دی مطلب دا دی چې فرض کړه 10 ان سی یو پکې روغ غاړی دی 10 پکې ان سی پی دی نو ټول خلکو مطلب دا چې چا سره روغ غاړی او په 10 لک روپۍ نه هغې خرڅ کړی دی ځان په ان سی پی 2-3 اغوستي دي ظاهر خبره چې هغه ټیکس ایگزمپټډ دي چې ټیکس ایگزمپټډ او هغه دا بیل پاس کو چې د پنجاب غاړی به په پنجاب کې ټیکس جمع کوي دا به په ادر پروینس کې ایکسپټیبل نه وي غټ نقصان وشو زموږ صوبې ته دغه غټ نقصان وشو نو په دغه لحاظ سره مونږ ته ټارګټ 5 کروڑ دی بهرحال مونږ کوشش کوو انشاءالله چې دا مونږ اچیو ما تقریبا چې 30-40 بارګینونه به هم رجسټر کړي آمدن چې دی انکم دی هغه هم ښه کافي څه 8-9 لاک جوړېږي زما په خیال هغه مونږ ته راځي او د هغې نه علاوه په دیر کې په ملکن ډویژن کې دا نور ټیکسونه دلته نشته لکه مطلب دا چې پروفیشنل ټیکس نشته پراپرټي ټیکس نشته نور دغه ټیکسونه چې ښکته دي د ملکن ډویژن نه لاندې نو هغه دا ټیکسونه هلته شته مطلب دا چې په وکیل ټیکس شته په ډاکټر ټیکس شته په پلازا ټیکس شته په هوټل ټیکس شته په یو ذاتي شي باندې مطلب دا چې نجي هسپتال سړي جوړ کړی په هغې باندې ټیکس شته یو سړي هوټل جوړ کړی په هغې باندې ټیکس شته خو دلته دا نشته بالکل سر تاسو خبره وکړه نه لاندې نو هغه دا ټیکسونه هلته شته مطلب دا چې په وکیل ټیکس شته په ډاکټر ټیکس شته په پلازا ټیکس شته په هوټل ټیکس شته په یو ذاتي شي باندې مطلب دا چې نجي هسپتال سړي جوړ کړی په هغې باندې ټیکس شته یو سړي هوټل جوړ کړی په هغې باندې ټیکس شته خو دلته دا نشته پروینشل ګورنمنټ چې کوم دی تاسو ته یو پراپر یو ټارګټ ټرګي چې هغه به تاسو اچیو کوئ په خپل سپیسیفیک ټایم کې نو سره د دې لپاره څه پروسس وي مطلب څه کارونه تاسو کوئ چې په هغې باندې تاسو دغه ټیکس چې کوم دی دغه کلیکټ کوئ طریقې کار یې سره پروسیجر طریقه کار خو دا دی چې د ګاړو ټیکس چې دی رینیول په دې کې خلک چې دی زیات خلک اټومیټک په خپله راځي او هغه په خپله د آفس ته راځي رجوع کوي او ټیکس جمع کوي او بیا ځینې داسې چې مطلب دا دی په روډ باندې یو انسپکټر ډیوټي کوي او هغه په روډ باندې مطلب دا دی چې دا بندنه ټیکس والي او هغه راشي بیا په سیسټم کې د هغې انټري وکړي دوه خبرې دي په دې طریقه باندې 250 روپۍ پې کوي ټیک شو جي نو په دې طریقه باندې مطلب دا دی چې بیا ډېر زیات خلک راځي په جولای کې او د هغې وجې نه زموږ په جولای کې تقریبا مونږ 60-70 لاک ریکوري په یو میاشت کې کوو نو د هغې د ډسکاونټ د وجې نه خلک زیات راځي خلکو ته رعایت راځي نو د هغې وجې نه خلک ډېر راځي باقي بیا 14-15-16-17-18 لاک دې کې نیم په نیمه خلک چې دی په خپل آفس ته رجوع راځي او باقي مونږ په روډ چیکینګ په روډ باندې ډیوټي کوو نو باقي ته مونږ په روډ هغونه ټیکس کلیکټ کوو هغې ته رسید ورکوو هغه راځي او مونږ دلته مونږ هغه پیسې جمع کوو نوي سړي پرچیز وکړو د شوروم نه نو هغه فرست ټایم رجسټر کوي چې هغه رجسټر کوي نو هغه هم راشي هغه کې مطلب د ټیکسونه زموږ بیا ځان له هیډونه دي یو رجسټریشن ټیکس دی یو ټوکن ټیکس مت دی یو بارګین مختلف دي خو به هر حال بیا سالانه چې کوم غاړې دا رجسټر شي د دې بیا سالانه رینیول کیږي دا کم ټیکس کلیکشن څنګه چې گاړو خبره تاسو وکړه د بارګین خبره تاسو وکړه نو آیا په دې کې تاسو خپل چې کوم اقربا رشتہ داران چې دي خپل یاران دوستان ملګري څومره چې دي هغې سره تاسو په دې کې څه رعایت کولی شئ که نه نه داسې ده چې رعایت خو په ټیکس کې خو سرکار په ټیکس کې رعایت نه کېږي خو صرف دونه به وکېږي که پر کې سړی رشته داري پالي مطلب دا دی چې زه فرض کړه ان کیس په روډ ولاړ یم ګاډی ودرېدو ټیکس مې شارټ دی یا نن راسره نشته سبا به یې جمع کړم یا مې تر ماما ځای لکه سبا یې جمع کړم بل ورځ نور ټیکس به جمع کوي چې باجوړ چونکې نوی ډسټرکټ شو نو هلته خو چونکې اکسایز چې کوم آفس دی نو هغه هم کریټ شوی جوړ شوی دی نو آیا تاسو د دې ځای کې نه کنټرول کوئ که نه باجوړ والا چې کوم دي نو هغه هلته خپل هغه چې اکسایز کوم آفس دی هغه اکسیپټیبل دی هغه اکسیپټ کوي نه دا خو داسې ده چې مونږ پروس کالې په باجوړ کې باقاعده د اکسایز آفس افتتاح کړې وه خو چونکه هلته کوم اکوپمنټس چې وو هغه نه هونې کې برابر وو او بل غټه خبره پکې هلته د بجلۍ غټ پرابلم وو او د سیسټم و بل دا چې لکه هلته څه فیسیلیټیز نه نو مونږ به دغه ریکوري دلته په تیمګره لوړدیر کې به اکسایز دفتر کې به د هغې مسلې به مونږ دلته حل کولې چونکه هغو له اوس بجټ ورکو خپل سټاف یې هم وله ورکو
نو اوس څنګه هلته موږ دفتر اسټبلیش کړی دی او هلته موږ خپل اکوپمنټس هر څه برابرو، تقریبا فاینل شوي هر څه. نو ان شاء الله چې د هغه هلته به خپل سیټ اپ وي، دلته به خپل سیټ اپ وي. زیاته کې تاسو ته کم ټارګټ تر کې کنه او دا غینه تاسو زیات اچیومنت وکړي نو ګورنمنت طرف نه تاسو ته صحیح نام ملاوي کی او جی او وسه کال چې موږ لکه ټارګټ اچیو کړو ایز ا هول دا چې په ټول صوبه کې پرسکه موږ ته 6 بلین ټارګټ مثال کې طور پر نو هغه موږ اچیو کړي ایز ا هول موږ اچیو کړی دی. که په ډسټریکټ کې نه او ځان خبرې خو مطلب دا ایز ا هول چې پرسکه ټول صوبې ته ټارګټ چې راځي 2 بلین یا 3 بلین دا بدی سکال موږ هدف نو هغه دا غینه موږ زیات زموږ سیکریټری صاحب او زموږ ډي جی صاحب کوم زموږ منسٹر صاحب چې دی دغه ایکسایز کوم مشیر دی نو هغه خپل کوشش کړي او مطلب دا چې دا ټارګټ موږ اچیو کو نو هغه لا موږ د پاره د هر امپلای د پاره په ایکسایز کې څوک نوکر دی 300 ایریا چې دی هغه موږ د پاره منظور کړی دي او هغه ان شاء الله موږ د سپتمبر باندې ان کې موږ ته ملاو شي. نو دغه موږ ته ټول دفتر د پاره او د ټول صوبې د ایکسایز ملازمین د پاره دا یو د فخر خبره و او چې موږ هغه خپل ټارګټ حاصل کو او هغه موږ ته 200 ایریا 300 ایریا راکړل. په اخر کې به زمونږ چې کوم مینوال لیکم کتون کړي او تاسو پیغام ورکړي یره دې زه هغه ته دا پیغام ورکوم هر پاکستانی ته هر چې د دې ملک اوسیدونکي لري باشنده لري او دا اوسیږي نو چونکه دلته په ملکن ډیویژن کې خو د ټیکس رجحان نه ہونے کې برابر والا قصه ده خو زه خلکو ته چې تاسو کم ټیکس ته هغه ورکړي حکومت له کم ټیکس ته هغه ورکړي په دغه ټیکس موږ له هسپتال جوړیږي په دغه ټیکس موږ ته روډ جوړیږي په دغه ټیکس باندې موږ له حکومت فیسیلیټیز راکړي. زما په خیال چې هر پاکستانی هر شهري خپل ذمہ فارغ کړو دا ټیکس یې ورکاو ځکه چې د عمل خو په ټیکس چلیږي د ټیکس نه بغیر خو عمل چلیږي نه ته ټیکس لري کا بس خبره ختمه ده افغانستان شانتي ولاړی کنه څه ترقی مرقی ونه نه په مطلب دا چې دا کوم ترقیاتي کارونه دي نه کوم د روډ دا کوم مطلب دا روډونه چې دي یا د موجوده حکومت چې کوم کوششونه کوي نو دا خو دغه ټیکس ما او ستا پیسې دا بیرته په موږ باندې لګي نو موږ حکومت خپل ټیکس صحیح ورکو او هغه په موږ باندې واپس حکومت لګي مطلب د موږ تنخواه په شکل کې موږ تنخواه راکړي موږ تنخواه سیوا کوي خو دغه ټیکسونه وجه راکنه که پر ټیکس نه وي خو زموږ وېست نه کېدی زه هر سړی ته هر روډ ته دا وایم چې د حکومت در باندې کوم ذمہ داری د کاغذ د گاډي په رجسټریشن کې دا کاغذ تا په پروفیشنل ټیکس کې دا کاغذ تا په پراپرټي ټیکس تا چې کته کوم د حکومت قرارداد د حکومت خپل ټیکس په ځای ورکړي. بالکل ډېر مهرباني سر تاسو د قیمتي وخت راکولو او ډېر ښه خبرې تاسو وکړې ټیکس باره کې چونکې موږ ته دومره علم نو زموږ چې کوم کتونکي د هغو ته هم ډېر زیات انفارمیشن ملاو شوي نو څوک چې ټیکس مطلب اهل دی په کار دی چې هغه ټیکس ورکړي سر خبرې وکړې ډېر جامع انداز باندې نو سر یو ځل بیا ستاسو ډېر زیات شکریا ادا کوم چې تاسو موږ له وخت راکړو خپل بیزي شیډول نه موږ خپل ټایم راکړو ډېر زیات مهرباني سر او انشاءالله بیا هم ستاسو نه دغه امید ساتو چې بیا هم راله وخت راکوئ ګرانو کتونکو دا زموږ د نننۍ ورځې پروګرام ته نیکسټ پروګرام پر موږ له راکړئ اجازت الله په امان.